ملګرو په دا سکرین باندې ته لیدلی شي دغه قسم پیشوګانو والا یا همداسې نورې څه شي کارټونانو والا ویډیوګانې به تاسو څرنګه جوړوه خپل په موبایل کې. ګوره ملګرو ډېر زیات کسان دا یې که نه چېرې موږ سوشل میډیا نه پیسې وګټو خو موږ ورکې خپل مخ رانولو یا موږ ورکې کار کولی شو خبرې نه شوم کولی. نه دغه ویډیوګانې چې تاسو اپلوډ کوو هم ټیک ټاک یوټیوب انسټاګرام فیسبوک وغیره که نه نو تاسو نن ډېرې ښې پیسې ګټلی شو. کم از کم شپږ میاشتې یا یو کال ورباندې تاسو کار کوو غنه بعد تاسو نه پیسې ګټلی شو. داسې نه چې ډایرکټ تاسو ویډیو اپلوډ کوو پیسې به ګټو، نه. دې پر خپل رولو مثال کې لیول وي لیول به تاسو پوره کوو ته غنه بعد تاسو بیا پیسې ګټلی شو. زه تاسو ته اوس طریقه وښیم چې دغه قسم ویډیوګانې به تاسو څرنګه جوړوو. ګوره ملګرو دغه قسم ویډیوګانې ویبسایټو کې په اپلیکیشنو کې دا جوړیږي، خو که بیا مثال کې خلک یې چېرې موږ جوړولی نه شو، موږ تعلیم نشته، نو تاسو دپاره مو یوه بله طریقه کار راوړی دی. یو ځای درته وښیم هغه ځای نه تاسو دغه ویډیو ډاونلوډ کوو، بیا په خپلې موبایل کې تاسو هغه ویډیو کې لږ ایډیټینګ کوو، نه هم تاسو په ټیک ټاک باندې چې دغه قسم ویډیو اپلوډ کوو نو تاسو ډېرې ښې پیسې ګټلی شو. په پاکستان کې ملګرو تاسو ته پته فیسبوک پیج مونوټایز نه دی، نو که تاسو په ټیک ټاک باندې کار کوو نو ښې پیسې ګټلی شو. ګورو ورته چې زه اوس تاسو ته طریقه وښیم. ګوره ملګرو دا یو ایپ دی، دا زه لاړم پلی سټور ته، دا پاسه نوم یې تاسو ته لیدلی شي، صحیح شوله. دغه چینه والا ایپ دی، صحیح. دا به تاسو خپل په موبایل کې ډاونلوډ کو، ګوګل سره یا موبایل نمبر سره دا به تاسو لاګین کو. الریډي ما خپل په موبایل کې ډاونلوډ کړی دی، دا اپډیټ هم غواړي، کس لیدلی شي ما لاګین کړی دی. دا به تاسو کولاو کو، یو نوم سره ورته ویر کو، نوم سره بیا تاسو کولاو کو، صحیح. زه به اوس دغه کولاو کوم، دا اوس مونه اپډیټ غواړي، ما سره په موبایل کې دی، زه نه به ډایرکټ کولاو کوم. دا اوس ما کولاو کو، لیدلی شئ ته. ګوره ملګرو دې کې ډېرې زیاتې ویډیوګانې دي. دې نه یو کس دی د انډیا والا په لکونو پیسې په یوټیوب نه ګټي په همدغو ویډیوګانو باندې. ویډیو انداره اخلي، وایس ورسره خپل استعمالوي. ګوره ملګرو داسې نه دی چې تاسو دا ویډیو راواخلو به ډایرکټ یې اپلوډ کړو، نه. دغه به تاسو راخلو، لږ به دې کې ایډیټینګ کوو، تاسو به دې ته ساوند چې کوم وي هغه به ورته چینج کوو، په یوټیوب کې اپلوډ کوو، ټیک ټاک کې خپل ساوندونه خو شته، خو کوم اپلیکیشن کې تاسو ایډیټینګ کوو هغه کې ساوند شته دي ورکې. ښه جي ملګرو دې ته وګورو دنیا ویډیوګانې دي، کوم قسم ویډیو تاسو ته پکار وي هغه قسم ویډیو به تاسو څه وکړو دې نه به ډاونلوډ کړو. ګوره دې نه داسې اسانې طریقې سره ډاونلوډ کېږي، خو هم نه صحیح دی، دا هم واورو، خو طریقه درته ښیم چې څنګه به تاسو ډاونلوډ کوو. فار ایگزامپل زه به لاړ شم، دا یوه ویډیو دی، د یوې ویډیو باندې ما کلیک واخیستو، دا به ډاونلوډ کوو څنګه هغه ته طریقه ښیم، صحیح دی. په دې باندې چې ما کلیک واخیستو دا ویډیو مو ته کولاوه شوه، لیدلی شئ ته لاندې دا شیرینګ آپشن یې درکړی، په دې باندې تاسو کلیک واخلو، داسې لاندې به لاړ شو، دې ځای کې تاسو ته یې لیکلي کسې مسؤل لینا ته کاپي د لینک، په دې باندې به تاسو کلیک کو، دغه لینک په تاسو کاپي کو. دا ویډیو زما والا کومه تاسو ګورو په یوټیوب کې، دې ویډیو کې ډسکرپشن کې ګوره ډسکرپشن کو یو دی، دغه یو دی، دا ما ته سول لین وکړو، ګورو ورته خاص به تاسو ته زده په ویل نشي. دا ډسکرپشن دی، دې سره د مور آپشن یې درکړی، په دې مور باندې تاسو کلیک واخلو، دې ځای کې به تاسو ته هغه لینک شو کېږي، که نه وي مور به شو کېږي، په هغه کلیک کو، هغه ځای کې به ما تاسو ته لینک درکړی، په هغه لینک باندې تاسو کلیک واخلو، چې کلیک مو واخیستو تاسو ته به دغه قسم انټرفیس کولاو شي، دې کې بیا تاسو هغه ویډیو چې کومه وي هغه به تاسو ډاونلوډ کوو، صحیح شو. زه راغلم هغه ځای ته، لینک باندې ما وخت په سر کلیک خسته دی، دې باندې به تاسو کلیک واخلو، کلیک مو واخیستو دا کسې ما لینک پیسټ کړو، لاندې څه لیکلي، اوس په دې باندې به تاسو کلیک واخلو، چې کلیک مو واخیستو کله کله ایډز به درکوي ویلي چې مو نه فري کار خلو، دې ځای څه لیکلي ډاونلوډ دیس ویډیو، په دې باندې به تاسو کلیک واخلو، چې کلیک مو واخیستو دا ویډیو به تاسو ته راواوړي، که نه وي دې ځای کې ډایرکټ دا 3 ډاټ یې درکړي، په دې باندې تاسو کلیک واخلو، دې ډاونلوډ باندې تاسو کلیک کو، تاسو ویډیو ډاونلوډ شو، کس لیدلی شي پاسه ته دا ویډیو مو ولا ډاونلوډ شو. دې نه تاسو ویډیو ډاونلوډ کوو، هغه نه بعد بیا څه کوو، تاسو کوم اپلیکیشن کې تاسو ایډیټینګ کوو هغه اپلیکیشن تاسو به دې ته کلر لګنتې تاسو ورو کوو، تیزوو ورته، اواز ورته تاسو چینج کوو، تاسو خپلې کوونډونه وګورو څرنګه وایرل کېږي. که بیا تاسو ته ویډیو ایډیټینګ نه وي د خیره سره روژه تېره شوه، انشاءالله زه به د خپل یوټیوب چینل باندې کور درته چلو کوم. ما یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کو، که چا سبسکرایب نه وي کړی، په دې سبسکرایب باندې چې کله تاسو کلیک واخلو، دې ځای کې به تاسو ته ټالي نشان راشي، دا کس لیدلی شي چې په دې باندې تاسو کله کلیک کو، دا به تاسو هلته کو، چې کله خو هم زه ویډیو شیر کوم بیا به تاسو ته هغه ویډیو ډایرکټ میلاویږي. زه خپله ویډیو ایډیټینګ په ان شارټ کې کوم، صحیح دی. مار باندې ویډیو خو هم زښتې ډېرې جوړې کړې،
تاسو به لیدلي وي یا نه وي لیدلي، زه تاسو ته اوس وښیم. نوې ویډیوګانو ایډیټینګ تاسو دې ځای نه زده کولی شو، که نه وي د ځانو سره تاسو هغه کو سبسکرایب یې کو. انشاءالله په هرې ورځې 2 ورځو بعد به تاسو ته انشاء اپلیکیشن له ویډیو ایډیټینګ کورس په چلو کوم، بالکل فری. ګوره ملګرو، ډېر کسان د ویډیو ایډیټینګ والا پیسې خلي، مو پیسې نه خلو، غواړو دا زه تاسو ورنه زده کړه وکړو. دنیا خلک دې نه پیسې ګټي. ګوره دا کسې ما یو څو ویډیوګانې جوړې کړي دي، دا یو 8 منټ ویډیو دی، دا تاسو وګورو. دا بله یوه ان شارټ په باره کې دی، دا هغه یوه وګورو. نورې خو عمر کې یو څو شته دي، تملیل نه تاسو ته پته لګي. صحیح شوله؟ نو دا طریقه وکړه، بیا څوک پوه نه شوي ورباندې ما سره کنټیکټ هم کولی شو. او دا چې تاسو کله ځانو سره سبسکرایب کړو، ټالي نشانه هلته کړو، هیر یې نه کړو. کله هم زه ویډیو شیر کوم بیا به ډایرکټ تاسو ته میلاویږي. ډېر کسان یې نجیبې تا له ویډیو مو ته رسېده، هغو ته نوټیفیکیشن اول نه کړی، څنګه تاسو ته ویډیو دیر شي. صحیح شوله؟ د دغه طریقه ملګرو خپلې ویډیوګانې ونه ډاونلوډ کوو، دنیا کنټینګ دی ورکې، دنیا خلک ونه پیسې ګټي. انډیا والا ما تاسو ته ونیسو، یو کس دی په لکونو پیسې ګټي. دا چینل والا اپلیکیشن دی، دې کې داسې ویډیوګانې چې هغه نه په فیسبوک نه په ټیک ټاک نه په یوټیوب هغه اپلوډ شوي دي. که تاسو بیسیکلی کار کوو ورباندې، تاسو انشاءالله 3-4 میاشتې کار وکړو، تاسو وګورو خپلې کمنټونه څرنګه وایرل کېږي. امید لرم ویډیو به مو پسند راغلی وي، د خپلو ملګرو سره شیر کړو، چې چېرته خوشحاله سو. د لوی الله په امان.